راب صاحب خدای وبخي ما په ملا یې مات کړلو. خفه په دې وو چې په ملا مات شولو او خوشحاله په دې وو چې تراب صاحب هغه ژوند د غیرت ژوند تېر کړ، د باتورۍ ژوند یې تېر کړ. په کار همداسې ده چې ژوند باید همداسې تېر سي. د بل په خوښیو تېر نه شي. نه بلکل ډېر مې وپوښتل چې ولې په څه باندې، خو تر اوسه مې پیدا نه کړې ځوابه. پښتون ولې له پښتونه وژل کېږي، خدای خلاص کړه زیاتې مونږ له دې عذابه. زه یې نه لولم تر ما یې مه راوړئ، زړه مې تور دی د ژوندون له دې کتابه. ترهګر او دهشتګر دې معرفي کړم چې راخور مې کړې په مخ باندې نقابه. لکه وږی خامار هېڅ نه مړېدلې، څه دې وخوړو بدرنګه انقلابه. د دې قام د پاسېدلو اذان وکړه، دا ویده نسل راپاسوه له خوابه. د شعر ژبه دې جاري ساته تر پایه، پام چې کمه یې ونه وی تر پنجابه. ستا د مرګ خبر دې نه راځي تر ما، په والله که یې زغملی شم ترابه. صداقت دې اوس هغه صداقت نه دی، بیچاره سخت غورځېدلی دی له تابه. خیره سیره څه ښه اخلاقیان یو، باطني خدای رنګ رنګ منافقان یو. تل په لاره کې د بل ناموس ته ناست یو، په منبر چې کینو وایو عالمان یو. چې سنتو د رسول ته نظر وکړم، ګمان نه کوم چې مونږ یې امتیان یو. د دوزخ په لار جنت نه خبر نه یو، چې هر چیرته کینو وایو جنتیان یو. د دنیا په خواهشاتو پسې سم یو، صداقت چې دا مونږ په کوم ګناه یو. درمان لاله سل سوچونه سل فکرونه دي سړیه، سل سوچونه سل فکرونه دي سړیه، له شروع په مونږ غمونه دي سړیه. دغه ورانو کنډوالو کې دومره څه دي، دا خو زمونږ کتابونه دي سړیه. دغه ورانو کنډوالو کې دومره څه دي، دا خو زمونږ کتابونه دي سړیه. دا زخمی افغانستان به وخته جوړ وی، خو په منځ کې مو لاسونه دي سړیه. دا زخمی افغانستان به وخته جوړ وی، خو په منځ کې مو لاسونه دي سړیه. نړیوال به م په ارامه چیرته پرېږدي، په دې غرونو کې لالونه دي سړیه. نړیوال به م په ارامه چیرته پرېږدي، په دې غرونو کې لالونه دي سړیه. پښتانه پرې کاش کې پوسې څه ترې زده کړي، دا خبرې خو درسونه دي سړی. او مونږ ولې دې پردۍ رڼا ته ناست یو، زمونږ خو یو علم سیندونه دي سړی. مونږ ولې دې پردۍ رڼا ته ناست یو، زمونږ خو یو علم سیندونه دي سړی. او څه د خپله مزه نشته صداقته، څه کم رنګه دي شعرونه دي سړی. زندګۍ په عذابونو سترګې مه پټوه، په خپلو کړو ګناهونو سترګې مه پټوه. ساقي چې څکلي دي دي خدای ته ښه ډاډه ودرېږه، په ګیلاسونو په جامونو سترګې مه پټوه. د زمانې د فرعونیانو مخ ته کلک ودرېږه، ملا په بعضو آیاتونو سترګې مه پټوه. د زمانې د فرعونیانو مخ ته کلک ودرېږه، ملا په بعضو آیاتونو سترګې مه پټوه. د مظلومانو په عزت باندې پرده واچوه، د ظالمانو په ظلمونو سترګې مه پټوه. اوس ملامت صداقته، خلاصېدن دې نشته، لکه ماشوم دې په کارونو سترګې. دغسې کیسې دي، ته خبرې که نه، د زړه کې م ځای پر ځای لمبې دي. ته خبرې که نه، دا اوس چې خاندو هسې ځان ته تسلي ورکوو، که نه په خولم دومره ګیلې دي. ته خبرې که نه، تاسو د امن ښار کې شپې د امن تېرې کړلې، زمونږ ښار کې دغه رقم شپې دي. ته خبرې که نه درمان لاله، په دغه ایښو تابوتو کې روغ جسد نشته، دا ځینو کې لاس ځینو کې خپې دي. ته خبرې که نه، ویلې پام شه صداقته چې خوله وازه نه کړې، دلته هر چا سره ټاپې دي. ته خبرې که نه درمان لاله، زه به دا ځواني او شور له حد ته وړمه، ارمانونه به مې تور له حد ته وړمه. خدایه دا قیامت خو هېڅ راته مه ښایه، چې په خپلو اوبو مور له حد ته وړمه. غریبۍ ډېره بښنه درنه غواړم، غریبۍ چې ستا پیغور له حد ته وړمه. د پري په شانتې خور بدو کې لاړه، د پري په شانتې خور بدو کې لاړه، د غمي په شانتې ورور له حد ته وړمه. د پري په شانتې خور بدو کې لاړه، د غمي په شانتې ورور له حد ته وړمه. او صداقته که ژوندی وي یاد یې ساته، سپین کفن به هم د پور له حد ته وړمه. په مونږه هم د غلړۍ د بېوسۍ تېرېږي، په خې پرېږدي خانان زمونږ په غریبۍ تېرېږي. په مونږه هم د غلړۍ د بېوسۍ تېرېږي، په خې پرېږدي خانان زمونږ په غریبۍ تېرېږي.
د مجبورۍ ژوند دی کنه پښتو خدا سي نه ده زه ورته ګورم دوی مې په بلۍ تیریږي د پلار له سیوري خو محرومه یم خدای اخیستی چې څه تیریږي بس هغه مې په مورکۍ تیریږي په کومه مړۍ چې مې خوله د وجود تویه نه شي هغه مړۍ مې په والله کله مرۍ تیریږي په کومه مړۍ چې مې خوله د وجود تویه نه شي هغه مړۍ مې په والله کله مرۍ تیریږي دا ځینې وخت سړي ته دومره درد راشي دا ځینې شیوې څومره په خوارۍ تیریږي